صبر وتو کې د عالم نیک سړی و بیانونه به کول دیني بیانو پرېږده کوزوی قبر ته صبر وتو که مجاهد دی قبر ته یې کوزوه صبر وتو که مالدار دی قبر ته یې کوز که صبر وکړه واړه واړه بچي به ژاړي قبر ته یې کوز که صبر وکړه ښځه به ژاړي قبر ته یې کوز که صبر وکړه بوډۍ مور ورته دروازې کې ولاړه ده چې جنازې راوته د سترګو نه اوښکې روانې دي زما زوی چېرته وړي صبر وکړه دې ته لږ کښېنه قبر ته یې کوزوه رسول سلم وایي چې کله مړی وشي اسرعو بالجنازه دا جنازه زر زر وړئ سبحان الله چې قبر له ویسي یعنی دې خاورو اچولو کې نه بیلچې ته ضرورت شتي نه کشۍ ته ضرورت شتي په دې موټو کې په دې چونګونو سره دا قبر دله په یو څو منټه کې ډکوي ناشنا خبره چې ما ته اوس ته کومه کوله هغه دا ده دا دنیا دومره زر ختمیږي دومره زر ختمیږي چې ته څنګه مړ شوې که نه دا نوم د ته هم څوک نه اخلي دې ته هم چې ته سوچ کړی مړ شو مړی کوم ځای کې دی جي مړی مه وایه پلانې صیب وایه صیب مې بلر کوه مړی کوم ځای کې دی هغه مړی به څه ټایم راوباسي داسې مه وایه محترم سړی و مشر سړی و سپین ږیری و اخوا شه مړی راوباسه دا مړی قبر ته کوز کړې که دا مړی د دغه ځای نه راواله مړی د دې ځای نه که مړی دې ځای نوم خو ته وایه که نه و یار څه دې تلي نوم ته ملا ته لا په دې سوچ کې چې ښځه به وي او بچي به وي او جیداد به وي دا هر څه ختمي دا نوم د ته هم څوک نه پرېږدي ستا دا نوم نه دی دا هم تا ته څوک نه پرېږدي نو یوه شپه دغه ده چې په تا باندې مرګ راشي او بیا روان شي د مړو طرف ته سبحان الله زنکدن په وخت کې دوه قسمه خلک الله یې تذکیره کړې په قرآن کې اولنی قسم الله سبحانه وتعالی څه وایي إن الذين قالوا ربنا الله یقینا هغه کسان چې دا خبره کړې ده چې رب زموږ الله دی ثم استقاموا عليه او به ژوند په هغې باندې تېر کړی تتنزل عليهم الملائكة الله وی ملائک راکوزي کم ټیم کې چې دنه ساخ تتنزل عليهم الملائكة وی ورته څه دي د غوږ کولاو کوي ألا تخافوا ولا تحزنوا مه یېرېږئ په هغه څه باندې څه چې را روان دي او مه خفه کېږئ په هغه څه پسې چې دنه پاتې شو ولې وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون او ملائکو ته وایي موږ تاله د هغه جنت زیری درکوو د څه چې الله لوز کړه خفه کېږه مه د شاته چې ستا د بچي دي الله به دوی حفاظت کوي د ستا د ښځه چې الله حفاظت کوي ځکه چې کله مور پلار نیکان الله وله بچي نه ضایع کوي واقعه د خضر علیه السلام تاسو ته یاد ده که نه خضر او د موسی علیه السلام ټول